Bismillahirrahmanirrahim. Nanaism topic the classification of amino acids. Nanai video ko muga the amino acid classification wai. We show razu classification of amino acid. Classification of amino acid da muga ko fa two tariqo bani ko based on two ways. Yo ba muga ko based on their nature or bal ba ko muga based on their function. Muga ba guru kana په نیچر په لحاظ سره کوم دا موږ به ګورو دا امینو اسید یا دا اسیډیک دی دا نیوټرل دی که دا بیسیک دی بیا چې فنکشن باندې ګورو نو دا امینو اسید چې کومه دی دا اسینشیل دی که دا نان اسینشیل دی نو راځو موږ نمبر 1 وایو چې بیسډ آن دیئر نیچر classification based on their nature. Now amino acid are classified into three types. Amino acid چې کله مونږ د نیچر په لحاظ سره دا مونږ د کلاسیفیکیشن کوو نو د درې ټایپس دي زموږ سره بیا نمبر 1 دا نیوټرل امینو اسید نیوټرل امینو اسید مونږ ستویل شو هغه امینو اسید چې هغه زموږ سره کاربوکسایل او د امینو ګروپ اماونت یا نمبر سامي لکه اوس فار ایگزامپل زموږ سره دا ګلایسین یو امینو اسید دی دا شان دي الینین دا زموږ سره بل امینو اسید دی کله دې کې تاسو وګورئ نه carboxyl group او NH2 group the same دی نو دغه شان دی امینو اسید ته مونږه نیوټرل امینو اسید ویل شو هغه امینو اسید چې په هغه کې زموږ د carboxyl group او د امینو group تعداد اماونت د سیم نو هغه ته مونږه نیوټرل امینو اسید ویل شو if an amino group and carboxyl group are same in amino acid that amino acid is called neutral amino acid. We show so that shani alanine ta so gore NH2 group te padi kyo carboxyl group te sirf paki yo NH2 group te bal paki yo paki carboxyl group te no da zamu sore di type amino acid te mo sore shu neutral amino acid we shu da pa short question ki ratlesh khadwen da barde acidic amino acid mo gaste we shu haga amino acid chi pa ki zamu sore da carboxylic acid ya da carboxyl group داغه نمبر د امینو ګروپ په مقابله کې څه وایي پوه شو سو اسیډیک امینو اسید هغه امینو اسید موږ ویل شو چې د کره زموږ سره په امینو اسید کې د کاربوکسایل ګروپ اماونت نمبر څه وایي د امینو ګروپ په مقابله کې نو دې ته موږ اسیډیک امینو اسید ویل شو لکه څنګه اسپارټیک اسید د ایگزامپل نه ګلوټامیک اسید دی نو کته سو په دې امینو اسید کې اسپارټیک اسید کې تاسو وګورئ کنه نو د دې سټرکچر تاسو ګورئ کنه نو یو پکې کاربوکسایل ګروپ ته او بل پکې هم کاربوکسایل ګروپ ته خو امینو ګروپ پکې صرف 1 دی او دا پکې زموږ سره هم 1 دی خو دلته پکې هم 1 دی دا 2 شو دا 1 شو نو دا زیات شو کنه نو دا شان دي امینو اسید موږ سره شو اسیډیک امینو اسید ورې شو اوس که تاسو ګلوټامیک اسید وګورئ په دې کې زموږ سره دوه کاربوکسایل ګروپ دي یو پکې امینو ګروپ ته نو دا شان دي موږ سره شو اسیډیک امینو اسید ورې شو خو بیسیک امینو اسید موږ ستوي شو دا دی افروسیټ دی کله چې په امینو اسید کې زموږ سره امینو ګروپ د کاربوکسایل ګروپ په مقابله کې سیوای ګریټري نو داسې امینو اسید موږ ستوي شو بیسیک امینو اسید if number of amino group are greater than carboxyl group in an amino acid کله چې په امینو اسید کې د امینو ګروپ نمبر د سیوای د کاربوکسایل ګروپ په مقابله کې نو داسې امینو اسید موږ سوي شو بیسیک امینو اسید شو لکه که تاسو لایسین وګورئ یا ارجینین وګورئ په ارجینین کې تاسو وګورئ په دې لاست دغه تاسو وګورئ کنه دا لاست ګروپ تاسو وګورئ نو NH2 دی یو پکې بل NH2 دی په دې کې دوه NH2 دی او یو پکې کاربوکسایل ګروپ دی نو داسې امینو اسید موږ بیسیک امینو اسید شو تاسو ارجینین وګورئ ارجینین کې زموږ سره یو امینو ګروپ دی او بل هم امینو ګروپ دی دوه امینو ګروپ دي یو به کاربوکسایل ګروپ دی داسې امینو اسید موږ سره شو بیسیک امینو اسید موږ ویل شو نو دا زموږ سره یو شارټ ټاپک و د کلاسیفیکیشن اف امینو اسید کې په بل ویډیو کې موږ بیسډ آن دیئر فنکشن ان شاء الله وایو امید ده چې په دې به تاسو د خیر سره پوه شئ که څوک پې نه پوه شو نو زما سره خپل کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ تھینکس